بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تعارض ضربا ترجيح كان الرجحان بالذات أحق منه بالحال لأن الحال قائمة بالذات تابعة له. خجي قياس دویم فصل شروع دے. پا دی فصل کی بیانی ترجیح من تعریف دی ترجیح کرے وهو عبارة عن فضل أحد المثلين على الآخر وصفا معنی مستقل تور بیوتا ترجیح نورکو بل باندے وصف پہ اعتبار سر بے ورکو. بیل ترجیح دا پارا منگویل سلور صورتو ندی. پاگی کے اول نمبر بقوت الاثر ترجیح وا او دویم نمبر بقوت ثباتی کم وصف نخپل حکم سر ثابت قدم وی حکم سر اروخ کی وی وسزانونا کبوے چرگ بین نورک کڑی وزبب سیازانونا کی دوا او دریم نمبر ترجیح چی دا بکسرت الاصول باندی مقیس لہی دا کم وصف زید دی کم قیاس. او چلورم نمبر بالعدم کم وصف دا سی دے چی کل وصف نہیں حکم نہیں تاسو بدی پوئی گئی بے برا گو رہے لکہ بے یزانو کو خجی اس مسئلہ دادا چی چلور وجد ترجیح خود راتا بیان کرلے کچری پا دغا چلور وارو وجد ترجیح کی خپل منس کی تعرض راشی یو قیاس کی یو وجد ترجیح موجود وی بلکہ بلا وجد ترجیح موجود دی اس بچکو پوینا شوی نداغی جواب دادی مولی سیبا منگ با معنی تا گورو چا دا وجنا چی منگ ترجیح ورکو دغا معنی ترجیحی چی دا ذات کے پرتا رکا نا وصف کے پرتا را ذات پا وجہ ترجیح ورکو کر وصف پا یو قیاس تا چی ترجیح دا وصف پا اعتبار سرا دا بل قیاس تا ترجیح دا ذات پا اعتبار سرا نمنگ با ذات پا اعتبار سرا چکم قیاس تا ترجیح دا اغیلا ترجیح ورکو دا ترجیح والا معنی چی ذات کے پرتر دا قیاس لبا ترجیح ورکو دا کم پا مقابلہ کی کم کی چی دا ترجیح والا معنی وصف کی دا لنگ دا کم قیاس تا چی ترجیح ذات پہ اعتبار سر ملاو دا براجح ہوئی دا قیاس پا مقابلہ کی چی ترجیح ورتا وصف پہ اعتبار سر ملاو ہوئی تو مشکل شتا. وورا مثالی بے رازی کا وَإِذَا تَعَارَضَ ضربا ترجیحین کر رجحان بالذاتی لکہ یو طرف تا ترجیح چی دا ذات تا وجنوی آغا مانا چی ذات کی وی نو احق منہو دا بڑیر حقدار وی چی دل منگ ترجیح ورکو منہو داغا ترجینا بالحالی کمچی دا آغا مانی بوجہی کمچی بحال یعنی وصف کی موجود وی خیلم دیکھا نا احقو دا ذات والا ترجیح چی دا دیر بحقدار وی منہو داغا ترجینا بالحالی کمچی دا حال پہ اعتبار سروی وجہ سرا وجہ دا ملی سے ذات یو حال چی وصف نو ذاتی اغا مدبووی او وصف چی حال اخو وصف یخو تابی وی او تا سوک چرتا کتلی چی تابی لے دا مدبوب مقابلہ کی ترجیح ورکڑے نہیں دا ورکڑے مدبول با ترجیح ورکڑے نخاون لترجیح دا مقابلہ دا خزر کی خواہ منگ تا دیر خزی ملاوی گوایا لأن الحال حال چرے قائمتن بالذاتی دا قائم دے ذات پوری دا خو وصف شو تابعاتن لہو دا خو تابع دے دا ذات واتبعو لا دا یوسق کبرا ذکر کی قیدی کلیا واتبعو لا یصلح لا یصلح مبطلا للاسر او تبع چرے دا صلاحیت نری چھ دا دیل ترجیح ورکی و باطل کی پی اصل دا چھ نشکولے وَلَا قُلْنَا فِي صَوْمِ رَمَضَانَ إِنَّهُ يَتَعَدَّى بِنِيَّةٍ قَبْلَ انتصاف النَّهَارِ لگ برو گوری بلی سب دا مسئلہ بتا سو ہدائی کی ویلی منگ دا حناف فرائی دادا چوک چی فرضی روجہ دا رمضان والا یا نفلی روجہ یا دا نظر معین والا روجہ دا شپی ننیت ونی کی خوراک سکاک دا روجی منافی کاری نہیں کڑے دا نصف النہار نمخ کی کنیت وکی کافی دا مطلب نہ 10 بجے کنیت کی کافی دا دا سیدھا کنا دا امام شافی رحمہ اللہ وی نجی شپین کنیت کڑے و سیدھا او کنیو کڑے روجے نہیں کی گی سبا لوات بجے 9 بجے 10 بجے وی زنیت کوم دا روجے وسط روجے نہیں کی امنگ وی کی تاسو بدی پیش ہوئی
دلیل راشه هغه وی چې دا عبادت دی عباداتو کې نیت پکار دی نو هغه وجه ترجیح دا ده چې بھئی دا عبادت دی او عبادت کې څه پکار دی نیت دلته نیت نه دی شوی نو حکم ولګوه د فساد دا فاسد دی که نیت شوی بیا به صحیح وي که نه پوه نه شوئ موږ احناف وایو بھئی ګوره روژه کې رکن چې دی د درې اشیاو نه ځان بندول دي سره د نیت نه که نه او په هغې کې دا کم یوم چې دی وقت دا پکې رکن دی موږ ویلي مخکې حصه کې ویلي که نو نصف النهار نه مخکې چې نیت وکړو که نه نو په اکثر حصه کې نیت رالی او اکثر لره حکم د چا وي کل وی ګوی چې ټوله ورځ کې نیت وکړو نو موږ ترجیح ورکړې د اکثریت په اعتبار سره اکثر اجزاو کې نیت رالی اکثر اجزا د وقت هغه ترجیح ورکړې وه په عبادت فساد په اعتبار سره چې عبادت دی نیت پکې نه و نو بس حکم څه فساد که نه پوهېږئ بیا او د اکثر تعلق چې دی د ذات سره دی وقت سره تعلق دی که خیلی وي اکثر اجزای وقت دی که نه دی او عبادت دی یا د فساد حکم دی دی تعلق دا خو وصف دی وصف دی روجه باندې حکم لګې عبادت دی نه دی عبادت فاسد دی صحیح دی که نه پوهېږئ پې دلته ترجیح هغه وصف سره ورکول او منګه ذات سره نو کوم یوه ولا شو نور الانوار کې آسان مثال دی یو سړی دی د بل چا چیلی غصب کی او به ذبح کی او وریته کی باقاعده وریته کی هغه کوم اصل غټ نومي چې دی هغه اصل منافع ولا ختم کی نوم ولا ختم کی مخکې چیلی او وزغه خدا پخا مخکې منافع چې هغه بچیم راوړو شو پیم در لکول شو وسینه شي تاسو پیږئ په دې باندې نو الته مثال ورکړې زمونږ د حناف رای دا ده چې بس دا چیلی وس د غاصب شو هغه امام شافعي رحم الله وینا مالک ته دی ورکی کوم نقصان پکې راغلی پیسې دی ورته ورکی مو نه د چاله به ورکو غاصب لا خو دې ترجیح سره د غاصب صورت د چیرې بدل شوی دی ذاتی چیرې قصه بدل شوی ده کنه تاسو پیږئ مانوي تور باندې صحیح ده داغه ده نو صورت بدل لی نو اصل تعلق صورت سره کا نو ذات په اعتبار سره موږ ترجیح ورکو چې صورت او ذات دا بدل شوی دا غنه دی پاتې او هغه د معنی په اعتبار سره ورکي نو ذات له ترجیح ده ذهن کې خبره را لکنه بهرحال د ملک د پارګن اسباب دی کې یو دام دی چې د چانه یو شیخ غصب کې او تبدیلی پکې او کې بسته مالک شولې وعلى هذا قلنا في صوم رمضان انه يتعدى من وایودا ادا کیږي بنیت قبل انتصاف النهار که یو سړی نیت وکړي مخکې دی نه چې ورځ نیمې ته ورسي لانه دا صوم چې دی رکن واحد دا رکن واحد دی یتعلق بالعزیمت تعلق د چا سره دی عزیمت سره نیت سره تعلق دی لانه دا صوم چې دی مولوی صاحب دا رکن واحد دی صحیح شو ټول صوم یو رکن وقت ورله دی که نه تجزی نه قبلی کا بدی عبارت باندې ځان پوهه کوي مولوی صاحب صوم چې دی که نه رکن واحد دی او رکن واحد داسې رکن واحد چې صحت په اعتبار سره د بعضې حصه صحیح وي داسې وایه بعضې حصه د صحیح وي او بعضې د فاسده وي په دې اعتبار سره تجزی نه قبلی یا ټوله صحیح یا ټوله فاسده خو چونکې اکثر کې نیت شوی دی نو اکثر صحیح نو دا کم چې باقی دی نیت پکې نو شوی هغه هم څه صحیح نه پوهېږئ پې بهرحال اعتبار هم چا الله ورکو رکن له څه وایي دا رکن واحد دی تعلق یې د عظیمت نیت سره دی فاذا وجدت که چېرې د عظیمت موجود شي یعنې نیت موجود شي فی البعض په بعضې حصه کې دون البعض په بعضې کې نه وي نو تعارض یې رالی که نه تجزی خو قبله یې نه چې ځینې دي فاسد او ځینې دي صحیح وي نو یو خبره چې نیت شته دا وایي صحیح دي شي ټول بل وایي چې نیت نشته په اوله حصه کې صحیح دي نه شي تعارض شو که نه نو بیا فرجحنا موږ ترجیح ورکړله بالکثرت اکثر حصه کې نیت شته ولې لأنه من باب الوجود
ځکه کثرت اجزا ولا اعتبار ورکول لا وجود لا اعتبار ورکول دی اکثر اجزا موجود کنه او ذات دیکھا دا پکې لا نور آسان خبره شو. اولا ولم نرجح من ترجیح نو ورکو فساد لره ځکه فساد چې دی کنه دا وسب دی او غم د چا په وجه عبادت موسب دی. احتیاطا فی باب العبادات د وجه د احتیاط نه په باب د عبادتو کې بس عبادتو کې دا ده کنه چې بس صحیح کا لانه ترجیح بمعنى فی الحال ځکه کمنګا فساد لا ترجیح ورکو نه دا به ترجیح شي د یو معنی د وجه نه چې هغه په حال وسب کې د ذات کې نه دا او دا خو صحیح نه ده نو پوه شولې کنه به